ایدی معنا داده و صفا معلومه معنا داده ورونو څه مخکې نبوت دی ورسته امامت دی منځ کې عصمت دی یعنی نبوت و امامت چاره گد طواف کوي ورمنې زهرا سبحان الله سبحان الله ورونو تاسو یقین وکړئ خدای گواه دی لکه اقبال ویلی دی شاعر مشرق ویلی دی څه ویلی دی هغه څه رشته توحید مرا زنجیر پاست پاس فرمان جناب مصطفی است یو طرفه خپو کې د توحید زنجیر سره تړلی څه توحید لري هغه خدای نه سوا چاته سجده نکو هغه عبادت صرف خدای ته ده سجده صرف خدای ته ده موحدین و سجده خدای ته ده رشته توحید مرا زنجیر پاست پاس فرمان جناب مصطفی است بل طرف رسول الله ویلی دی خدای نسیب و بل چاته سجده کو کچری ددوا مانع منس کی نوه ورنه گرد تربتش گردیدمی سجده ها بر خاک او پاشیدمی ز بل کارم بنکولو ز اقبال بل کارم بنکولو زبو شپاوریزا د زهرا قبر نچاری گد تویدلو چلور طرف به ما د زهرا قبر تا سجده کوي اورونو تاسو نه قربان شو مرکز عصمت و طهارت اهل بیتو که هغه چوک دی ورونو هغه بیبی دی بابای معصوم شوهر معصوم خپل معصومه زمن معصوم اولاد معصوم